تا می دزل نزل تلار جوړ کړه تا می دزل نزل تلار جوړ کړه ما هم رشتہ در سره یار جوړ کړه زمنګ د کلی د خان نو پیرزو زمنګ د کلی د خان نو پیرزو کچا کوټه کو به یو خار جوړ کړه ویلی بلا خپلی پکلی کشتا ویلی بلا خپلی پکلی کشتا ناصر تا می زل کې لار جوړ کړه ناصر سے ډیر ډیر صادق سے دا اب کلام دی چې بچولا اور نہ سوک جامی نہ کبھی بچولا اور نہ سوک جامی نہ کبھی مور کو ہر سنگ بھی خیرے نہ کبھی ز دا احساس پا اور کے سوزا مطل ز دا احساس پا اور کے سوزا مطل دا دا سی اور دے چی لمبی نہ کبھی اس کشمالی پا کور کے نہ کری سوک اس کشمالی پا کور کے نہ کری سوک وجہ ادا دا چی پیسے نہ کبھی اس کشمالی پا کور کے نہ کری سوک وجہ ادا دا چی پیسے نہ کبھی د خپل خاص خیال د بخپل ساته صادق سي د خپل خاص خیال د بخپل ساته سو خلک تپوس دای نه نه کوي مننه او مننه چې سادهغان پکې تیر باسي مدام چې سادهغان پکې تیر باسي مدام زکه ادبار سو د ملي نه کوي د هغه خپل وس مزه نشته ده د هغه خپل وس مزه نشته ده زکه بما او زمونګه چنته اوس پیری نه کوي دا هغه خولي اوس مزه نشته ده زمونګه چنته اوس پیری نه کوي چې چرته وخت شیل ته وخت دی روي ناصر بیزا یې زه دمه نه کوي ډیر مننه ډیر مننه دا ناصر خان ناصر صاحب ډیر مننه کوي دا کلام هم دراته کوم دا سدم روستم دراغلی ملمانا جناب شریف ولی نانا صاحب حسین شاہ مجاز صاحب تا ہر کلے وئی پا پروگرام کی تا ہوئی سر نور مرگری ہم راغلی دی عثمان کامل صاحب تا ہر کلے وئی دے پسی ذرا پاسو ما دا خپل ٹولن ملگرے جناب محمود زغمی صاحب چرائشی دا خود بخلی محب اللہ محب صاحب شعری تا سر اڑان دی جناب محبوب زغمی صاحب